السلام علیکم خوږو دوستانو، دا ویډیو کې تاسو ګورئ زه جبل سینا کوهی تور ته راغلی یم. دا ډېرې وجیبه ځای دی، دلته ډېر خلک به راتلل، ډېر مشکله ده، خو الله دې ټولو پکې قسمت وکړي. تاسو که وګورئ دغه وریځ زما نه لاندې ده، زه د وریځ د پاسه یم. چې کله وریځ کې موږ داخل شو تقریبا شبنم احساس کوو. نورونو دا د هغه مقدس ځای دی چې کوم ځای کې د موسی علیه السلام د الله سره خبرې شوې دي. نو په دغې ویډیو کې پورته دغه مخامخ د غار خو زه اوس هغې ځای نه راښکته شوم، دغه پورته مخامخ ځای کې دلته پاس د موسی علیه السلام د الله سره خبرې شوې دي. لکه الله فرمایي فلما جاء موسى لميقاتنا رمي قات اغه پورته ځای کې میقات دی، وکلمه ربه، د الله سره خبرې وکړلې. بیا دا لنه غوښتنه کوي چې ته ما ته خپل ځان وښیه. ربي أرني أنظر إليك. الله ورتوي قال لن تراني تما نشري دلي. نو كتشير تبي هم زمان دل غواري. نبادي غير توقونا ولكن انظر إلى الجبل. أغا مخامخ دغا غير دي. الله دغي غير إشارة كريدا ولكن انظر إلى الجبل. دغي غير توقونا فإن استقر مكانه فسوف تراني. غير فزيبا ودي ديجي أو دغا مثال خراب نشي وران نشي تقولي نشي تبهم ما وقوري. چکه الله ورته خپل تجلی ښکاره کړله. نو دا غر تقریبا وچاودې د ټکړې ټکړې شو. تاسو که دې غر ته وګورئ، زه خو ډېر لرې یم، دې غر نه غر ته مخامخ یم. نو دا هغه مقدس ځای دی، او په دغه ځای کې موسی علیه السلام په دې غرونو کې ډېر ګرځېدلی راګرځېدلی دی. هارون علیه السلام، موسی علیه السلام، او ډېر عجیبه ځای دی. که درته ووایم دوستانو، موږ ډېر پورته راغلي یو، بیخي زمونږ زه مخامخ لاندې ډېر لرې یو. مونږ تقریبا مونږ د غر د لاندې بیخ نه تر دې ځایه پورې 3.5 ساعته مزل کړی دی. د شپې تقریبا 11 بجې مې دغې نه مزل راکړی دی. 12 تقریبا مونږ دلته شپې 2:30 بجې راورسېدلو. 3 بجې دغه ورځ زمونږ نه لاندې دی، او بهترین ځای دی، او ډېر یخ دی، دومره یخ دی حتی زه خبرې هم نشم کولی. په ډېرو زورو باندې لګیا یم خبرې چې کومه دا خوله مې بیخي داسې وچک لکه ده، ډېر زور هم غواړي خبرې کول دلته، ځکه سخته یخني ده. نو وروڼو دعاګانې راته کوئ، ستاسو ورور فیضان الله قلمیار. کوهی تور کې، کوهی تور کې مبارک ځای ده. الله مو ټول راولي، الله مو ټول